دغوسي ده علاج دعاء، دغوسي ده علاج دعاء. كور ده خبر يا دكي غوسة إنسان لورتلر ورتلل أو دغوسي حالات بيوچا بندراتلل ده طبيعي خبرات ده سديسي بيماري ندا چرا ده سڑے بیمار دے وده کیو مرض دے زکا پا ده بند غصه رازی نا ہاں کی دیشی چیو سڑے دیو بیماری دلاس ہوتا غصه ده حد نزیاتا ورزی اگر جدا مسئلہ خنور طبیعی حدود کی دن غصه را تلل او غصه ور تلل ده عام خبرات خدا غصه با کانٹرول ساتی یعنی مؤمن غصه با کانٹرول کی ساتی دا غصه با کانٹرول کی نئی او چی کلتا دا غصه با کانٹرول کی شوی کنا نو دیری فیصلی دیری خبری دیر کارونا اگا بستا گڑ وڑ او زمان خوالا خدا مسئلی دیری رازی خلقی بیانی چاییو سکڑی چا بلس لو یا وجه دا گی غصه او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوالا چاگا صحابی را گویا رسول اللہ او سینی ما تا وسیعتو که رسول صلی اللہ علیہ وسلم غصه ما که اگو تا بیای وسیعتو که غصه ما که اگو تا بدرین پیر وسیعتو که غصه ما که علماء ویولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا درین پیری داوی زکی چی غصه دا هر جاخی او مسئلی جار لگا نو چی کرتا غصه نکی غصه دی کانٹرول کرا نو تلی دی دیرو جاخون اللہ رب العزت وساتی دی او زکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کو دا ملگرو نوی تاسو پالوان چاہتا ہوئے اگوی پالوان خویا رسول اللہ منگا گا چاہتا ہوئے چی مطوری تکڑی سر راوری سر زمکی راوان چی نا اگوی پالوان آگا دی من یملک نفسه عند الغضب چی اگا دا غصی پا وقت کی زن کانٹرول کی زن راٹین کی دتا پالوان ویلے کی دا اصل پالوان دی پیر مالا غصه را غلی و ما دا اکر و ما دا اکر او روز تا بیا گرزی را گرزی چی وز دیر سلال را پیدا که خونه کی تا کار تا کڑه دی چی کار دی کڑه دی نو او روز تا بیا دا ازرونه فایده تا لندر که او سی سلوی چی را پتا بانی چا کیسو که چی ده زو حاله ما او تا قاضی تا مخامخ شوی اولی دی والا اجیز غصه او ما مدرس او زر دی ها؟ چی تا غصه وی ویزه ماب شنو خو غصه کی خلق وال کئی کن تا غصه ماب کی بدی خونی چی تا غصه کی سڑه والی دی نو غصه کانٹرول ساتا غصه بتا کانٹرول نساتی او بیاد طلاق دا مسئلی چیز مو خواد رایشی بس پزان پوشه نمو غصه کیو منو چی دم رت بی خود شوی چی گڑی وڑی دی شروع کلی ولی دا غزی تری زان رسا بلتا چی غصه درل دا رتنگ کا اللہ با قرآن کی دا مؤمنانو دا صفت ذکر کردے دے کم چلے جنت حق داران دی اللہ والکاظمین الغیظ او پتون کی دا غسیخ پلے غسخ لک پتھئی ما کوئی غسخ سڑی دا ورزی خطب پتھے تب پی دا غاخون را بندے دا طریقہ دا دانے چی غسخ در شو گڑی وڑی شروع کی یو نیم بیا نما شرط گوری نا کشر تگوری نا علم تگوری نا جاہل تگوری نا جماعت تگوری نا بازار تگوری نا سپنگیری تگوری نا زنانہ تگوری بودا بربادی بویو دا کنزلی بکیو دا اخلینا بے پشم روائن ایدیس رسلی عزتوں کمشی اکثر وی کنے دا باز بکی او یو بلد مانا پریدو دے چو غصی شی دے گڑی وڑی ہوئی تک سابادو برابر شی ایدار دے ناو خیار انسان مؤمن پالوان آغا دے چی اخپل غصہ پا کانٹرول کے ساتھی دلتوی دا غصی دا علاج دعا روایت روڑے دا سلیمان ابن سرد رضی اللہ عنہ دا روایت امام بخاری امام مسلم امام ترمیدی امام بوداود امام حاکم اٹول روڑے اگوی چی استب رجلان عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن عنده جلوس وزی بیدہ خبر ذکر کم چی کتابون خوما اکسرو ملگرو لورکلی دوی نمی دے اسو سر نوچی آگا سی المارو کی پراتلی اگم روڑی چی لنورتی فائدہ لی کچا سرم کتاب کور کی پروتی
او فائدتی ناری نو برای مہربانی پر روان درس کی واپس روڑی چی لکم ملگیری تی فائدہ گست گواری چی اگر تی فائدہ والی زگر کل چیم کتاب تقسیمی گی ہر زکی ہر سڑی دا شوقی جی ماتا ملاو شو ماتا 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 تی فائدہ دی کنے کمری لے اوڑی الماری لے اوڑی الماری لے کوڑی مونگ سرون پا الماری کی پروت دی چالے بے اوڑکی جب تی فائدہ والی اگر بے یاد کی اگر بے کی سوچ کی اگر بے فکر نو کتاب آگا چالے اوڑکی چی اگر تی فائدہ دی عزیزان سر دگم مودرو چیستا کمر پی خیستا خیاری ازان پی دکی جی ماں سلام کتاب پروت هر کتاب چی گوره دینی دنیوی در یه خودو در پار نیست در ویلو در پاری او زکر چی رچه اخوال ورشی کنه که اگر دینی شخصیتی و که اگر دنیوی او در پا کتابونو بانی دی دولی ولی دی کنه نو پوشی چی در سره کتاب نرانی الا یو خو اگر دوره کمه چی عامل که مثال کنه دام نیست جوست معمولی او لازم موسم سیلی یو شی بلی جدا خبر او دیسی دولی چی بلکل دی پتا لگی چی تیر او پوکی ورکی کتابونه دی دا پارنی کتابونه الوستلو دا پارنی او بیا دا افسوس خبر دا عام کتابونه خو پری دا دیسی پاکی دیر دی لگ نیم دیسی پاکی دیر دی چه قرآن و سر پروت تو پاکی دوڑا پرات دا ایتا گاڑی پسیج بوڑ کی پروت تے کور کی پالماری کی برا پروت تے نا کتاب خلق دا یادولو دا پار آخلی دا سوچ و دا فکر و مطالعی دا پار ویچی دو کسانو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خواه که در یو بل سر جگڑا وکڑا استب با یو بل تی بدی ردی ہوئی اوی منگ ناسو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگ ناس دی در غصه گور دو مر خطرناک چه دی چی در دوی دی طرف تم سوچ لانر چی سوک ناس دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناس دی دو مر خطرناک چه دی در غصه انسان بی خودشی چی بی سو ادوانو یو بلتا بدی ردیوی و احدوهما یسب صاحبه مغضبا قد احمر وجهو او دا یو پا کسم غصه دی دا مخی دا غصه دی تکسول شوی دا دی بلتا بدی ردیوی دی گیا دی ایو بگیر غصه دی فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم انی لا اعلم کلمتا لو قالها لذهب عنهما یجد ما تیو دیسی خبر معلوم دا دیسی ذکر رات معلوم دی که اگر دی سڑی ہوئی کنه دا چی بگڑی رو غصه دی نو دا کم غصه چی پدر آگری دا کم حالات چی ردی جوڑشیوی دا بختموشی لو قال کدوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کدوی غصه بختموشی او زکر دا دی عربو تا کم خیالی چی کنه دی جگڑی چی سڑی غصه شو ناکر سڑی توی تاعوذ باللہ ہوئے تاعوذ باللہ ہوئے ایدی دو پاری چیستا دا غصہ ختمشی ولی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولی شیطان لگوازی ہوا لیکن دیسی منگو یا سا خبر اسی دیسی ہوا دا جنگ جگڑو دا کنزلو دا بدورو دا جرل اگا شیطان شیطان تارا گرمی نیچی دیزی که توی چی یا اللہ ما وساته دا شیطان را تلی شیوی لی اللہ دیتا وساته لی چی اللہ تی وساته لی غصص شوا ختم شوا بیا حدیثو که نوری طریقیم را گری بدی بایو مستقل بیانوم کرده دا گره یہ غصی دا مسئلہ چی کما حال تا منگ تفسیر ذکر کرده چی ولاری کین کناسی سامل درشان او دست شاردام کول دا انتہائی اثر لری دا او دست شاردام نوی دا بدن یخشی و سلا با سر اعوذ باللہ ہوئے یو بلا طریقہ دام دا بوسی دا ختمولو چیتا دا غزین ووسی دام یو طریقہ دا نتا غسلی تا ولارو تا گورو او سب دی خڑی دیگی لکو اسی کور کی زنانک کارورانو گو تو تا ولارو گو بار تو سے اگر من بیتا سر راولے گی ہم غصہ شدہ بیا من بسی گرزی را گرزی ہوئی بس پیزان پوشنے وما ہوتی تطلاق ہے طلاق ہے طلاق بس بکرشی بے دمر احتیاط شروع کی جاگر تک ہے ماتن ہوئی یہ رب بس غصہ شم جو خزی تمہیں اگر تکی ہوئی
كم تجي تجي هدين أغنى ندم رحتيات تشروك واس چاگر تکی ما تنیشی ویلے حال تری گیاوی او پسل کانو طلاق ہے او لس پیری طلاق ہے دری پیری طلاق ہے وہ سیوی اگر تکی منیشی ویلے دم ردی زاد دسی احتیاط والا کچی زکو احتیاط کوم چی دسی ندا خزا دی خزی دا کورو زما دا کورو راش او زبارت خزی لپکار جی رخاون دا مخینا خوش پتو طوری زما دا خاون گسے دی بیدگا خوش بچی لپا کاردی سے پلار دمکھ انا خوش یو نمی دا سی چاکر بیام بد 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 استر کی بے کلو کڑی ہو پلار تب گوری ہو مور تب گوری ایدرہ سے غصہ کھڑی رش دا محترم بچی دا بادب بچی دا طریقہ دا کاغب پلار خبری تکو گی دیم آگا کتا گوری او دا کمی خبری چی جواب ورکول مناسب نہیں آگا نو ورکی جواب یہ پتہ تو لگی چیوز زمان پا دی موجود گئی بانی دے دل تک غصہ کی گی خڑے یا لگ ساتھ لاکھوش در طریقہ دی سر غصہ ختم شی تاو ملگر اوران شوئی پا ٹیلی پون باندی ٹیلی پون کٹ کر چکے سو پورتا دا سر بمبین لگی تنوری گڑی وڑی وی واغا بم گڑی وڑی وی نتیجہ بخانہ رہو سی ندامی او طریقہ دا غصہ دا ختم ہوئی